پاکستان څه وایي او څه کول غواړي، خو طالبانو ته څه کول پکار دي. سلام، ستړي مشئ. پاکستاني چارواکو په داسې حال کې چې خپل هیواد له اقتصادي بحران سره مخامخ دی، له طالبانو څخه یې غوښتي چې د افغانستان وسلې او تجهیزات چې له بهرنیو ځواکونو پاتې پرې خرڅې کړي. د دغه هیواد د ډانو ورځپاڼې ویلي چې دا غوښتنه د پاکستاني طالبانو او ترهګرو ډلو لاسته د دغو وسلو او تجهیزاتو د نه غورځېدو او د پاکستان خلافي د نه استعمال د مخنیوي په موخه کړې ده. ورځپاڼې ویلي چې طالبان په افغانستان کې پیسو ته اړتیا لري او پاکستان په افغانستان کې د امریکا او ناټو ځواکونو د پاتې وسلو او تجهیزاتو د لاسته راوړلو لپاره هر اقدام چې اړتیاوې ترسره کوي. په هر حال ټولنیزو رسنیو کې دغې موضوع بیا ګڼ غبرګونونه لرل. خلکو ویلي چې په هیڅ صورت نه غواړي چې افغانستان کې شته وسلې دي په نورو وپلورل شي. دوی له طالبانو غوښتي چې دا کار ونه کړي. ځینو بیا ویلي چې دوی فکر نه کوي چې طالبان دې داسې یو کار وکړي او وسلې دې وپلوري، خو ځینې بیا یو څه ویره او اندېښنه لري. طالبانو بیا په خپله د دې موضوع په اړه څه نه دي ویلي. په هر حال پاکستان دا موضوع په داسې حال مطرح کړی چې له څو ورځو راهیسې لوړپوړي چارواکي د افغانستان د بشري ناورین د شدت په اړه ډېرې څرګندونې کوي او ښایي داسې پلان ولري چې د پیسو په مقابل کې دغه قیمتي وسلې لاسته راوړي. په هر حال تاسو دغې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم، په لوی او بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.